वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। ये मैंने एक वीडियो पश्तो के ऊपर बनाया है और एक उर्दू के ऊपर। ये वीडियो मैं पश्तो के ऊपर बना रहा हूँ। जितने भी मेरे दोस्तों अक्सर बेचारे ये सोचते कि यार पहले आप उर्दू में वीडियो बनाते हैं, अभी पश्तो में बनाते हैं, हम लोग किधर जाएंगे। तो मेरा भाई जितने भी मैं वीडियो बनाता हूँ ना, सबसे पहले ये जो अभी वीडियो बना रहा हूँ ना पश्तो में, इससे पहले मैंने ये उर्दू में बना दिए। आपको कोई भी वीडियो मेरा पश्तो में मिले ना तो आप समझो इसका उर्दू भी मेरे चैनल के अंदर मौजूद, और दोनों ऊपर ही नीचे होते हैं। ये मैं पश्तो के अंदर बना रहा हूँ, दूसरा मेरा उर्दू के अंदर उर्दू मैंने बना दिया। सही। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। दा दे गुर्दो दी जुमला अमराज दे पारा, खास करके पतियान दे पारा, रेग दे पारा, दर्दों दे पारा दा यो नुस्खा मंग इस्तेमालो। पूरा यो कोर्स पजनन द खपल दे मुजरबात होता तो शेरकू से लेकर त दे अगर मरीज राशि दी गुर्दो वाला दे पत्रियानो मरीज राशि दे रेग मरीज राशि या की मिसाल जालियो पासावी या क्रिटिनिन बढ़ावी या ब्लड यूरिया बढ़ावी जगह पर मंग सश इस्तेमाल टोल दा मशहूर नुस्खा दे साबिर साहब रहमतुल्लाह अलैह नुस्खा दा तरिया की गुर्दा इंतहाई मुफीद बेहतरीन नुस्खा दा। सही सो बदे कि नौशादर टिगरी 5 तोला दा, सज्जिकार 5 तोला दा, कलमी शोर 5 तोला दा, इलायची कला 15 तोला दा, तुख्म बकान 10 तोला, तुख्म नीम 10 तोला, संग यहूद 15 तोला, संगदान मुर्गो 40 तोला और सुहागा बिरिया 10 तोला। दलते लिखली बगैर पिसाई दा मिसाल दा जन साबित रहो बिरिया का बेगा नबाद पिसाई का। सही सो एदे फवाइद चीज़ दर्द गुर्दा, मसाने की पतरी ख्वा जिगर में हो, पित्ते में हो, मिसाल दे गुर्दे पतरी प मसाने की पतरी प जिगर पतरीखी की पतरी हर जगह से दपा के लगा पतरियानी गुर्दों की चिर कचरा पसावी गई रेजा रेजा होकर निकरो खारिज हो जाती तक सड़े रेजा रेजा से उजी बंद शे बोलो मित्याजे बंदी सोज शे बोलो मित्याजे सोजी तकतीरोल बोलो मित्याजे कतरे कतरे राजी मिसाल या प्रोस्टेट बड़ा सो या सबला मसला होगा ना बात दे मित्याजे कतरे कतरे राजी दा देगा दे पारादाश होते इस्तेमाल वाले से मिकदार खुराक 1 से 3 ग्राम यानी यू कैप्सूल नवन सा 1000 mg 3 कैप्सूल पूरे वर्कवले चौक बदी के वजाहत द तकुम नन सब 1000 mg कार न कई दा नुक्सा मा 1000 mg पिसाब यो कैप्सूल द्रेटे मरको कार न काओ सकल न मा नीम चमच यो चमच खुराक वो तो शुरू को एगना बाद दिन नुक्से कार शुरू का वगा वाले कार न के जे उस्ताद तके मदा नुक्सा से जोड़म दल तनास्ती मा दा उस गोरा दा तुखमे बकाइन दी सी दा खो सही दा गुजारा कई उस दा तुखमे निम तरवाड़ दा तुखमे निम गोरा दा सोरा जाड़े दी दा खो आम मिलावी के पकार दा उस्ताद तो सपा सुतराई हो लेकिन अगर बावजूद कम वजन से मारा वड़ो देखा ना नीम जाते नमगे देखिए कचरा होती के उशानो बासल नोजे का दा नुक्सा कारने के अज्जाए मु पे नहीं दा तुखमे निम दा सही सो दा सुहागा बिरिया दा इलायची कला दा तुखमे बकाइन दी पिसावलो त मरा चवली दा गोरा तुखमे बकाइन दा सज्जिकार दा सही सो दा कलमी शोरा दा नौशादर टिकरी दा संग यहूद मंगा मातकड़ा गकड़म दा के सिवाचे तेल पो लगे कड़ी ते वाचे बेटा सीगी नो दा मंगा अवल ना मातकड़े पे लगिया मुशागिरदान जोड़ो दा शाय नो जगह दा अवल ना पिसाई सोय संगदान मुर्गा दिखा का او دا څنګه مرغ دا تو ګوره خدا सा پاکول غواړي ښه देखिए خاورې کچرې ډېرې زیاتې پنساریانو باندې چې کله نقصه جوړوي که دا خو دا هر شی دغه سه ډایرکټ درته ورولي خو لیکن نه دا نقصه به تاسو په خپله راوړئ په خپله به جوړوئ دا اوس وګوره د موږ درې شیخان لګیا دي وادرو دا نقصه موږ راوړې ده دا درې کسان په لګیا دي خالي صفا کوي او جوړوي په دې باندې لګیا دي صحیح سو دغه باندې صبر کې دې سره اوس نورې نقصې دي هغه هم درته ښیم چې کمې کمې پکارېږي لکه مثال دا نقطه اوس موږ جوړو کم از کم 2-3 غنټې ټایم په موږ اخلي ګوره دا تقریبا 1 غنټه اوس د مرګري په دې باندې لګیا دي صفا کوي یو شی کچره د لري کوي بیغه نه بعد وزن پوره کوي غنه بعد بیا وراچي صحیح سوز د بل نقطه د تخیم چې دې سره موږ بل شی ورکو دې سره دا نقصه مرکولای شي دا ګوره سونډو جوکار کلمی شوره 60 ګرام ریوان خطای 30 ګرام دا 500 mg کیپسول نه ونسه 1000 mg کیپسول پسې درې ټیم ورکولای شي هغه سره دا نه ګوګورو سوم مغز خربوزه ګوګورو 3 تولا سوم 2 تولا مغز خربوزه 1 تولا د سره د خربوزې پوټکی ماچولای شي هم رزلټ تیزی د سره دال کلتی کم از کم 5 تولا ورچې دال کلتی نه د غزان ته جوشانه دال کلتی په کې 2 پیالو وبو کې واچې جوش پور کې سکله یو پیالو پاتې چاڼ مې کې د بمر سره ورکه دا نقصه مالکی له خدای د مخبل مجربات نه د ما په تجربه کې اندي راغلي دا نقصه بهترین نقصه د سوهاګه بریا مصبر نوشادر ټیکری پټکړی بیریا ریون خطای هم وزن 305 تولا بکه 5000 mg کیپسول خودی کیپسول کې دا کار ده چې دردونه خو ډیر سپیډ کې ختمه گیس غشن هر څو باسي خلک مستحیل غونډه ده دته و پام کوي سې مریض ته باول نه وای هغه سره زه عموما دا نقصه ما اوس پورې نه استعمال کړي واده د ډیر مرګور استعمال کړي مجربه کړي دا خدا شي پکې دا زور سره چې ورکوما دغه ول نقصه ور سره ورکوما د مخکې نقصه سمې د تو خو دله
اور سره ورکوم د دې منګه نقصه ده د هغه والا اکثر حیات والا او یک شربت سیکړو فواید په نوم باندې ما د خپل هغه کې جوړه کړې دلته صحیح شو دې نقصه ما هغه کې شیر کړې دا ودرې 2 چمچې په یو ګلاس اوبو کې دا مر سره ورکوم درې ټیمه صحیح شو دا درې نقصې سو دې سره بقا یو بل نقصه ده منګه بل دا نقصه ده سنگ یهود 100 ګرام سنگ سرماهی 100 ګرام دارچینی 100 ګرام سنگ یهود بر واخل تیل به په لګي کړي ته واچي پاس پلیټ پکې دی لګ به ور سرور کې 15 منټ کې دا په خپل ټسي کې مات سي کم مات سي هغه به تی واخلې سي کم پاتې سي هغه بل لري کې دا بیا صحیح پیساو کې دا درې وړه شان به په کپړو باسه سنگ یهود سنگ سرماهی دارچینی دا به دوره صحیح پیساو کې دې بځا الګ سره ویډیو ته جوړه کوم ان شاء الله خو فی الحال ما نه پاتې شو دا بیا د څه چل کې کنه 2 ګرام 1000 ملي ګرام ملګله خو 2 ګرام پورې دا ورکول شي صحیح سو مثال 2000 mg کیپسول سکله غرمه مړی یو خوري غنه 2 غنټه بعد بیا یو 7 بوتل سره به ورکی صحیح سو اغه نه علاوه د ګردو د مریض لپاره زیتون تیل انتهایی بهترین کني نیمه پیاله 2 ټمه د ورځې استعمال کی ډیر بهتر ده اکثر مخ لکه لیمبو په کې چي نیمه پیاله زیتون 2 لیمبوان یا یو لیمبو ورنی چھوڑ کې ساغو ته 2 ټمه ورکی دغه ډیر تیز ریزلټ د ګردو نه ناراضي هغه راضي پتریانو په دغه ډیر تیز ریزلټ ده بقای شاته مر سره ورکولای شي سنمي کې دا بل غنیو شربت ور سره ورکولای شي ډیر شان دي خو دې منګه دا مجرب ده دا درې شان څخه کله منګه سلور ولا شان مریض ته یو ځای کو کنه غټه نه غټه تیږي ریږي هغه پکې هر څه مسلې یو هفته کې نه مریض بالکل مطمئن سي بلکې داسې مریضانو سره ډاکټرانو اپریشن نو تلګلي پهله دوم فرق سره دردونه ختم سي تکلیفونه هغه ختم سي دومره تسترین ریزلټ مثال تریا کې ګرده نقصه سوا دا نقصه سوا دا سور سره او د زیتون تیل سور سره او بګیز هغه سیس مریض بیا بغه غمر سره یو ځای کې دا سنمي کې کاوا او بل نقصه نو دا د ګردو د پر انتهایی تسترین نقصه سو ډایلیسس لپاره به ان شاء الله بیل نقصه ته په هغه جوړه کما او بیل ویډیو به ته جوړ کوم دا د منګه استاد حکیم پریتین سنگ د لاهور د سیکو ماشاءالله ډیر بهترین نقصه منګه ترا کړي دا دغه مجرباتو نو او موږ تیار کړی او موږ تجربه کړی بهترین ریزلټ راغلی دا صحیح سو دا مې خپل د ګردو دغه مجربات در سره شیر کړ د مرګرو جوړو ان شاء الله بقا په دې یو نقصې باندې نور بیل ویډیوګان ته جوړې کوم صحیح سو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته بقا څه شي په سامنے نه راځي او سره په واتس اپ را پتا کولای شي په غو باندې میسج کوی پر دې ان شاء الله کله موقع ملاوي کې به جواب درته درکوم